me salde. شکر دې زو جانه منګه ما سیر شي وي د جبي مقاومت سره وسره جوړه ما کور کې زو جانه سره مونږه کوي خپل ژوند مخ جوړه نو او که به شي په مقاومت شي ها چې نه هیڅ چې مری کې زو جانه ډیر خراب وي کې ډیر مسلمان خلک دي بس موږ سره ډیر خراب وي نو معلوم شي زو جانه چې کلم خوشي کوي نو زم د امر لاندې دي آمين السلام علیکم وزوی زیم پلار دی پلار دی او شکر شکر دی څنګه دی کور کی خیرات دی بله مونتنه که می بولو بی خبره او کسوی کور کی خیرات ده طول خدی مرد خد از وی شکر شکر زوی مزه جوړ تیارم زوی زدلته د سیاو قوی خلکو سره د سیاو قهرمانانو سره مزوی می میخی آرام اسوده مزوی تاسو به غم اوسی خاز وی می خوش زوی می او فقط یو مینا می تاسو در کو زوی مزه جوړ تیارم زوی می ان شاء الله چې به په خیر کوتر از مزوی می او که نه جابې نو سید زویم ته چې بیرونه څه مشکل نشته فقط ته خبر شوې ورته پلان می زنګ وهلې ټول جوړ شو پلان می جوړ روغ ده فقط زه دلته یم ان شاء الله یو سورزه دوی سره ملما غونډه یم زویم ان شاء الله چې لازم کوته دوی ما سره ډیر خبر خود کړي کوریا باد بچان لري خو دوی کامیاب لري زویم